سلامونه او احترامات ملګرو افسر افغانی ما د ناڅاپي مشایره ډالی پلاس په دغه نننې ناڅاپي مشایره کې مونږ په ګاډي کې ناسو ډیر محترم ډاکټر اباسین یوسفزی صاحب زمونږ دغه ناڅاپي مشایره صدارت کوي د دې تر څنګه سید صاحب سید صابر شاه صابر صاحب باچا جیبا زمونږ مشر میلموي او د دې تر څنګه زمونږ مبین حساس صاحب به پکې یوازینې شاعر وي او زمونږ جهر سعید صاحب به هم دغه شاعر وي او زه به هم شاعر یم نو صدر صاحب تاسو په اجازت باندې خپل کلام شریک کړم چې باچا جی شعر دی ارشاد وایي چې زهر با د مار خشي او خدای گو که د یار خشي زهر به د مار خشي خدای گو که د یار خشي او زلف دې راڅن وها بیا به دی بیمار خشي زلف دې راڅن وها بیا به دی بیمار خشي نن راضی ماما کرا نن به زما کار خشي بچا جی نن راضی ماما کرا نن به زما کار خشي او بیا به دی هم حق وهی هر څوک خامار خشي بیا به دی هم حق وهی هر څوک سرکار خشي او تور او زما حق منل سمره بخامار خشي تور او زما حق منل سمره بخامار خشي اباسین صاحب تور او زما حق منل سمره بخامار خشي او دا افغان کرا ولې بیا وشنګ لپار خشي هم د دغه سره برنه ور کومه جهر صاحب ته تاسو سره خپل کرام شریک کیږي ناسابي ګاډی ز مشاهره دی ارشاد نو بس مول درې شلو بیا مچی ارشاد ستا دلی دو سرا ستا دلی دو سرا ستا دلی دو سرا په لور د غزل ګام اخلم اها او ګل رنگا زید خایز زنیل خام اخلم وا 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 ستا دلی دو سرا په لور د غزل ګام اخلم ګل رنگا زید خایز زنیل خام اخلم اها او تا هغه شپه ویل لک پام کو خبر نشي سوک او تا هغه شپه ویل لک پام کو خبر نشي سوک دا هغه وخت نه خپل سا هم په پام پام اخلم وا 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 ډیر ښه پریشان د اشتیاقم ما د بل په تیر کې خپل کړی زلفستا د حمزه بابا په دغه شیرونو مبین حساس سیب تبر نه ورته ډیر مننه سر خان سیب الله تعالی ژوند دل را چم دا شند پوری به فل نه خسته کی ډیر مینا و احترام غزل مطلع چې په هر چا مې د جانان ګمان راځي اها په هر چا مې د جانان ګمان راځي ګمان راځي چې په ځان مې د خپل ځان ګمان راځي وا وا دا یو خو بنیادم دی په د پویم او دا یو خو بنیادم دی په د پویم په دې بل مې د انسان ګمان راځي وا په باور دې د باور باور را درومې اها په باور دې د باور باور را درومې په ګمان مې د ګمان ګمان راځي وا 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 ډیر مننه او شعر دې یو سر وغان سیف چې ارشاد چې په وچا ډاګا وچ ڈنڈر والاڑ دے آہا جے پوچ اڈاگا وچ ڈنڈر والاڑ دے پدی گل میں دارمان گمان رازی وا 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 مٹھا باسین سے چے ډیر پلک څه په حساس باوري کېګم اها ډیر پلک څه په حساس باوري کېګم ډیر په ګرانه مې په ګران ګمان راځي وا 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 ډیر عزت مننه کوم حساس صاحب زلف دې مسم وروانی بشي خون به مې واخلي قاتلانی بشي او زمنګ واده د خپل سړی نه دی چې رنگ بواړوي ارزانې بشي د صاحب شاه صابر صاحب په دغه شیرونو باندې صابر شاه صابر صاحب ته برنور کومه ډیر خوږ باچا جی صاحب ته زمنګ مشر میلمه هم دی دغه نننې ناڅاپي باچا جی صاحب تاسو شیرونو ته وګ وګ زما شیرونو ته هم وګ وګ شاو دا ما یو دوه خبرو ته وګ شا جی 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 دا نن مونږه چې چرته تلی وو او نو دا تر ادم خېلو هم دا سي دا دلته کې یو ډېر زیات لوی او یادګاری تقریبا شولو او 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 دا دا ډاکټر اباسین یوسف سی په احساس کې تقریبا شولو او دا تر ادم خېل دا قاسم علي خان پر دې د بجرګو کوم دا غل ټولو مننه کوم ډېر قدرونه ډېر عزتونه مونږ لرا کړ ژوند دې راته وسی زوتې مشران ملمانو دې عزت ساتي نو دا ما زه کوي چې دا یو دوه درې خبرې بکاو او دا یو تاریخ دی چې دا یاد پاتې شي ډاکومنټ او دا اوس چې په کومه لار روان یو دا چې خوشې خوشې لار ده زه خو نه پیژنم دا پری دی سره ناستي متنونه بوړې له ها بوړې له متنونه بوړې له بوړې له زه خو دې خې په شپه مرا غلط چې ارته مخه راوړل خو په هر حال ډاکټر صاحب دا غزل بیخی ما یو دو ورځې مخکې لیکلې ده واجی وا وا وا
دا خو یو خو ته ناصافی مشاعره خې چې ته جوړ شوی مشاعره کې مم نه دی ویلې. ها ډیر خدا ناصافی ته د اعزاز حاصل شو جی. خدا بیخي نوې غزل دی ښه او دا دارنګ د ترانې شکل کې ملي کړې ده. یو هیواد یو پختون لر او بر یو پختون آها جهره دا ورسته غزل مونږ ورې دا بند ها یو خپل غزل وزوته واجی د بچاجی د انداز می خوخ دی شاعر نه وز دې خپل دغه غزل مونږ ورې او زه چې غزل وینم نو دې خپل غزل ته زوته بل دا بل غزل نو ورو مونږ په تو ورو وسه ما غزل وو یو هیواد یو هیواد یو پختون لر او بر یو پختون یو دې یو یو دې یو یو تبر یو پختون وا وا یو تبر یو پختون یو هیواد یو پختون لر او بر یو پختون یو دې یو یو دې یو یو تبر یو پختون او یو حجره یو جرګه یو میدان یو سنگر یو حجره یو جرګه یو میدان یو سنگر یو جماعت یو محراب یو منبر یو پختون بل بل نا تار تار نا ټوک ټوک نا شک شک نا بل بل نا تار تار نا ټوک ټوک نا شک شک نا یو مو درد یو مو غم یو نظر یو پختون ډیر خبا چاجی یو بابا یو بیبی یو تاریخ یو کلتور یو بابا یو بیبی یو تاریخ یو کلتور مینا یو وینا یو یو تغر یو پختون وا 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 یو تنا یو وجود جبا یو خور یو آها یو تنا یو وجود جبا یو خور یو جبا یو خور یو یو ایلم یو خیبر یو چونغر یو پختون وا یو ایلم یو خیبر یو چونغر یو پختون او دا وره ډاکټر ته ته خپل حساب دا د 20 فروری ته ډاله دا آها یو خپل کتاب خپل حساب خپل نصاب خپل خوشحال خپل کتاب خپل حساب خپل نصاب خپل خوشحال خپل مکتب خپل استاد او دوتر یو پختون خپل مکتب خپل استاد او دوتر یو پختون او اوس بجون د ژوند پرنګ بس صابر شاه اوس بجون کړو د ژوند پرنګ بس صابر شاه اوس ټولی کی یو کیږي لخر یو پختون یو هیواد یو پختون لر او بر یو پختون یو دې یو یو دې یو یو تبر یو پختون وا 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 یو دې یو یو دې یو یو تبر یو پختون ډیر زیات مننه کوم زمنګ د ناصافی مشاعره مشر ملما خپل کلام مونږ سره شریک کو تاسو سره پړون بیزل خا پړون بیزل مونږ سره په ناصافی کې او بیخي ناصافی مورانی ولې تاسو به وینئ جی لا سومړه کیږي او چرکونم راځي دراوی چلپری سه باندې نازيږي زم خپل شاهزاده د اباسین يم ډیر محترم ډاکټر اباسین صاحب چې زمنګا په زیاتره ناصافی مشاعرو کې د صدارت په څوکۍ باندې بیا به تاسو لیدلې دي او نن بیا جی جی سر افغان صاحب ټول لاول خدا ناصافی ملګرو ټول ته مبارکي وایم چې را افسر افغان یو مقام نه ځای کوي یعنی د ګټي یو مقام نه ځای کوي یعنی خامي خامي ګټه یادوي عجیب ګټه یادوي چې دې چې دې دې د خامي د پښتو ګټه د خامي ګټه د خپل ژبه لپاره یو مقام نه ځای کوي او خپوره پوره فائدہ دی چته ای او د سلیلش ګټه د پښتو خادم دی ډیر مینا به احترام سره دا سدیږي چې زبده ته وایم چې شیرونه چې د درد سره تړلې محبت ده زکه خوګ ده آها د درد سره تړلې محبت ده زکه خوګ ده د ته هم د خایست تمره قیمت ده زکه خوګ ده وا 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 د درد سره تړلې محبت ده زکه خوګ ده ته هم د خایست تمره قیمت ده اسمان چکل اوبری خی خندا دے را پیاد شی آہا اسمان چکل اوبری خی خندا دے را پیاد شی باران خستا دا حسن تلاوت دے زکا خوگ دے وا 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 وا
وا بابا باران خوستا د حسن تلاوت دے زک خوگ دے یاد شیدا شعر یو تمر خوگ دے گلنا او خوشبو را باندې گران د چا په مخ دی آها گلنا او خوشبو را باندې گران د چا په مخ دی د ساز می د جانان سره نسبت دے زک خوگ دے وا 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 مرگے خود جانان غیگی لطلی دی خوشحالی دا جوندن خود جانان عبارت دے زکا خوگ دے واہ واہ کٹول پختنخوا دا محبت سندری وائی آہا کٹول پختنخوا دا محبت سندری وائی داستا پا باسن کے صداقت دے داقت دے زکا خوگ دے واہ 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 ڈیرا زیت مننہ کوما ڈیر محترم ڈاکٹر عباسین یوسفزئی صاحب ڈیر محترم باچا جی صاحب او زمنگا دوڑ محترمین شاعران حضرمنو سنگ چی ڈیر محترم عباسین صاحب وی دغا د پختون بچی په حیث باندې د خاورې دی بچی په حیث باندې زمنگا فرض دی او د خاورې په منګ باندې قرض دی چې منګ دې کده تر ادم خیل د تور غرونو نه د کویلې د غرونو نه ناسابې دی منګ دنیا ترسو دا که تور غر دی که تیر دی دا که زمنگا اورک زید دی او دا که زمنگا باجوړ دی د شعر د ادب د مینې دغه سلسله د دغه دوامدار وي حالات کراله نه پریږدي پسړونو کې پختو زمنګ خو بهيږي پر رګونو کې پختو په ویخه می احساس او شعور دواړه پختانه دي په ما خورا خورا ده په خوبونو کې پختو د باړې د روډ نه دغه ناسابې پای ترسي افسر افغان ته اجازه تراکې خاط آباد او بریالي اوسئ.